دائما دغه دغه ورزيدي مال سره واستلتي او پر خشک راکلو دغه ډاکټر سره واستي څه کوم تی به کېدل پر خشک او دی مور او دی دوه ټکه سولله د پښه ماته سوله پښه استا مور پر پښه کې ټپې سو پر نه پښه تور سوله غیږین پرې کړلله په تیر میاشت کې موږ مجروحین د جنگ له امله میرویس روغتون ته په حدود د 1600 شاوخوا مجروحین مراجعه کړې وه. په دغو جمله کې تقریبا 1600 ماشومان چې په هغه کې زنانه ماشومان دیرش او متبقي مردانه ماشومان وه.